الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ابتغتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يحض، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن واعتمروا بينكم بمعروف، وإن تعسرتم فسترجع له أخرى. ليعطيه سعة من سعته وما قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا. وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا، فلاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا، فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا. رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، قد أحسن الله له رزقا. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن، يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. صدق الله. سورة الطلاق مدني سورة تے نزولان 99 نمبر دے او کم سل فضل سورة دہر نازل شو دے اور ترتیباً 65 نمبر دے فضل سورة تے تغابن رب دو سورة یو دا چھ مخی سورة کے اول کے بیان دا مقاصد ارباو اول عیسیٰ کے ادوے میں عیسیٰ کے بیان دے جہاد فی سبیل اللہ ان انفاقو دې سورۃ کې دغه دواړه وو، خو بالعکس دلته په اول کې بیان د جهاد دی او وروستۍ حصه کې بیا بیان د مقاصد اربع دی. دې وجنه ورپسې راړو چې هغه مضمون دلته ومو، خو بالعکس وو. دویم روز مخکې سورت کې آیت نمبر 8 کې قرآن ته رڼا وې، دې سورت کې آیت نمبر 11 کې علت او حکمت رڼا را لېږلو بیان اجدا سره را لېږلې دیو جن فتح راڑا درم ربت مخی طورت کی آت نمبر 14 کے ہوئے چھ بعد خد دشمنانی تا دک جہاد نہ منی کئی دین نہ منی کئی تو دیو صورت کی وائی چھ کرکار دا تا جوڑی گی نو مسئلہ طلاق جو راڑا طلاق والوار کان رسخاتے کان دیو جن فتح راڑا امتیازات دا صورت صورت ممتاز دے وہ بیان دا تقوی ادھا سمرات داغی بانے بلدہ دا شاہ نشتے لکہ آیت نمبر 2 کے 3 کے داشان تھے 4 کے بل امتیاز سورۃ ممتاز فی آیت نمبر 4 بانے چاکہ دا آئی سی اور نابالغ خد دا عدت بیان دے بل داشان نشتا آئی سا چلک بڑا اشی ویرا آنا بالغ بل امتیاز سورۃ ممتاز دے پو بیان دا عدد دا حاملی خدم پر 4 نمبر آیات کیلئے بلدہ دا شاہ نشتے ہیں بل امتیاز سورت ممتاز دے پو بیان دا سکونت آدھو خوراک دا متعلقی دا تلاقی شوی خدی آیت نمبر 6 کے بل امتیاز سورت ممتاز دے پا آیت نمبر 12 باندے تو بلی کے دو ازمک و دو اسمانوں بیان دے بلدہ دا شاہ نشتے ہیں مقصد دا سورت ہم ترغیب الانفاق والجہاد اور طرح بیان دا
ترغیب الانفاق والجهاد او ترا بیان مقاصد اربع دیا تقسیم دو صورت صورت دوی سیدے اول ایسا آیت نمبر 7 پور دا پدی کے بیان کئی دو امور منتظمہ دا فارا جہاد چاگا مسئلہ دا طلاق دا ککور دروان شوئے دے جہاد لتی نشد دے نو طلاق ورکا پا خطر قوانے عادت جہاد دا دوی مئیسا دا تراخیر پور دا اٹنا پر دوی مئیسا کے بیان کئی دا مقاصد اربعا چی دا جہاد انفاق دی دا فارا دے گورے صورت کی مسئلہ جہاد انفاق دا نو اول کے بیان دے اصلاح دا معاشری راوڑے دے دکا معاشرہ ساما نشی دا خد خون کور روان دے دا جہاد بسو کی نا پا انفاق سو کی فساد پیدا کی دا معاشری دا بگاڑنا او دا خد خون دا خلاف نا چی دی خلاف شی نو دی طرف بیا ترپین خپل خلوانو و تروان شی نو یو لوی اور رگی پا ملکے دو خاندان بیا غی تر خاندان میں ہدا شی نو طول نل تباہ برباد شی نو با دی صورت کے مسئلہ طلاق راوڑا کچر دا خد خاون کو روان دے نو پا کار چی پا خطر کبان طلاق ور کی او خلق نجیات توزگار شی یا ایوہ نبیو او پیغمبر علیہ السلام اذا طلقتم نساء کل اجتلاق کیتا تو ہے یا ایوہ نبی سر چی کل خطاب را شی نو بیا دین مراد امتیان دی اکثر علماء لکی ذکر طلق تو مخدہ بیا جمع طلق تا انہی چتی طلاق ور کے اے پیغمبر اسلام اذا طلق تم نساء کل اجتلاق کیتا تو خدے فطلقونا نو طلاق ور کوئی دیا لے دا تنے فارد تیرول دے اے دا تا گپ تے مجوڑی مطلب سا شریع طلاق ور کو شریع طلاق داری پا دی اتفاق دا ٹول پکاو دے چی طلاق ور کئی پا طہر پا حالت کے چی خد خد حیز حالت ختم شی پا طہر کی بار کئی او بیاروس تو خلاف را غلے پا دی کے چی دا دری ثلاث قرو دا قرون مراد حیز مراد دے اکو طہر مراد مجھے بھائی تفصیل کرو صورت بقرہ کے نو دیر ادا وائی طلاق اور کوئی دلہ دا فارد تی رول دے ادا تا یعنی دی دا نا چی تو یو دلوانو ہے چی تو پہ ما دری پدری کانٹ تلا یو طلاق کل ورک پہ یو طور کے بل پہ بل کی ورکا بل کی ورکے نور کے کور کی ورکا کور کی ورکا نا کہ چی درم ہے دراش بخ پلوہ طلاق کشی نو تا دا چانسی کو بیائی خدا کے نو چی دا تی لا پاتی نو رجوع باو کر سر پہ پہ خلی بانچ ما دا نا طلاق نور کم ایا با یا بسر او داشه او که تر ایده تی پروشن بیا بسر نوی نیکا که او که دره دوار کرده پیو دل نو بیا خود داریس نو شکنه بیا او داشه بل سر توی نیکا نکرده او که بیا پریخی نه نو تی خوی نشو کوله نو بیا خلق و دگر دی مولیانو پسه چه مال روا که اوی خد روا بیا کم دلا نو ای اگه بیا حکومت خانی جوڑ کردی پخبل مدرسو که جدا و کوتا جدا شن خدا اینو اگه ای راوری یا نیکا بایی وطرا حکومنگا یوشپادل تا دیری کن بیا بیتا تا در کو خواه دو این خجی فتح لی اونو طلاق چورکه پی شریع ترکه ورکو چی پا هر یو تو هرکه و طلاق ورکو نو طلاق ورکو ایده نفارده تیرول دی ایده تا وقت تول ایده تا عشمیر ایده تا واتقو اللہ ویرگی دار لانا چرا بساو دی مو بات ایده ای پی ایده تا که کورون ساو نا انا دیو دیده ای ہاں اللہ یا تینا مگر کچری اوزی داخدے بہای کارتا سمانا چی عدت کے دن وقت تو باتیں نہ دی بمنو دی ہاں کچری اوزی زنالا نو بیادی اوزی زنالا کدی نو خیر ہے نو دا سمانتا چی زنالا دا نه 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 اشارہ دیتا را چی خدا پی عدت کے دو کور اوزی او خو زنالا اوزی کنا پی عدت کے دن چرتا وادے کئی یا سبل سے کئی زنالا اوزی کنا او سیا خدا چاگی تا خطرہ دا جینای دا او دا اغیی لیورون دی او اغیی وی چی مونگو تا پدیدت که دن نتر نکاہ کو یا نور خطر دا تا نو دا بیا پلار کرت لیشی چی ایدت دی پلار کرت تیر کی او کنا خطر دا تا نیشتی اند خوان پا کور بدا ایدت تیر ای خام و تلک حدود اللہ ادا پول دا اللہ دی و من تعدہ حدود اللہ او چاچی تیرے ہو کد پول دا اللہ نا دا دا اللہ پول دی گو رہے دیکھ استادی نا کہ کچا دا پول ما تکڑے فقط ظلم انسا یقیناً زیادت ہے کہ پخپل دان باندے لا تدری تنپوئے گو مخاطبہ لا اللہ اللہ شاید چا اللہ یہ دو بازدار کا امرہ چی پیدا کی پتہ دینا محبت امرن محبت
یعنی دا کور مو باسا طلاق دی ورک یو طلاق نو پا کور کی دی نو پا پا دی عدد کے دن دن کی دی شی اللہ ستا پڑک محبت پیدا کی رجوع باوکے امرن مانا محبت اوت کا تی او باسی ابیا توی چیزی کوم آخد بای چیزی نکوم تا خد پلار وی جناز اندار کوم نا رکشا نو چی پا کور کی دیوی ان رجوع باوکے فائدہ بلغنا جراؤنا پس کا چورا تھی کہ داخل ہے نیٹو پلو تھا ارا تھی کہ یعنی قارب نہ مانا کل اچھی نزدیش ہی نیٹو پل تھا لیکن چی نیٹے پورشی عدت پورشی بیا خواہ گئی رجوع نہ کی گئی فام سے کون نہ کہ اشارہ رجوع تھا نو اتھا دیل پا نکاہ کے پا پخی تر کی یعنی رجوع کئی او فارقون نا یا فریدی لے پخی تر کی خطر کے پر خدل دا چیو طلاق ور کیا بیا دو مرد کے درے مرد کے تو چدری ہے درا سے نکاح نہ بہو دی تو کتے بیا کے فرق نکاح با تجدید ہو کے اکبل سو کے بلسوک دیو کی او کپ دی عدد کے دن نہ رجوع کے رجوع کو لشے او قیدت خلاش ان بیا بہرنے نکاح ہو کے او کدری دی والا پیو دل ور کر بیا خلڑا خبر بیا خو اسم نہ کی واشدو زاد واشدو گوانو دی دو این صاحبدار تھا دا دو کسان مخ کے طلاق کر کا اسی بات دا دا سے ان طلاق کر کی نو بیا غوی وی وی مان دے اور کہ خدو میں طلاق کرا کر را دا نو خدم بو مصیبت کہ ان خری اگوی مان دے اور قسموں نو خری مال راش دا سن دوام دے خص گوان سے وینا نو ما تے غوی دا شانوی نو یوا دے رہا تھا وی اکثر نا سوار تر نہیں نہیں اچولیات سبل سے چلی غصے نو خدای زو ته په ما باندې کا په دې کان طلاق ته ورڅ کو پلار کا نو چې بیا ته دا لړ بیا مینه تون شروع کې ویل ما خو قسم ما خو داس نه دیولې واشدو ګوان سي خواندان نه صاحب دو خواندان نه صاحب صاحب نو دو کړه ګوان په کار دی واقعي مشاره تا او درې ګوایي تفارد الله ذالکم شی دارنګ یو ذبی نصیب کول چې په دې قران باندې من آتا چې وی چې مان راړي په الله فرضونه باندې ادو چویر دال دال دا اوکه مطابق طلاق ورکو نو بغرد الله دل اس وتل مصیبتنا ورد قوم حفظ الله تا او رزق برکت دا غتر نه جد به گمان نی او چا چ دان فر فلا باندې تو دا الله به کافی زلا یقین الله رسول کې د خپل فیصله دی قد جعل الله لكل شيء قدرا فد اکثر گردور الله د فرداري او شیو اندازا ولاتی آغا خضیہ اسنا چینا امید شوید ہے نا دا خضو ستاتنا ان ارتب کشکر آئے کشکر آئے چینا خضو پندو سکال نشوید ہے اور دی خود زہیز نرا دی تو دا آغی بس کی گی دکا دری حیدت عیدتی کن دی خود نرا دی جواب فائدہ تو انہ سلاسو آشورن نو عیدت دی خضو دری میاشت دی دا با دری میاشت اسلامی تیرہی واللہ آئی آغا خضی چه هیز نرال دا غیم دری میاشت دی یعنی ما شمانی دی ما شمانی یا بعد خود بیمار ای دا غیر رو حید نرا دی و خوان طلاق وار کن نو اگر هم دری میاشت دی دری حید بانی اولات الاحمال آسائبان دا حمل چه خیطه که بچه اجال اون نیتا دا دایی اندارا چه کی دی بچه اخبر لکن ان سار خوان طلاق اکڑا اما از بخیل لی بچه اوشو بعد دی دا دا خوان نخلاص دا کیا طلاق دے کو دو دی کدری دی چھ بچے اوش دے تو رجوع نہیں کرے دا قیدت پورا شے بس تو کاغا وعدہ کئی نہ کہ نفاس رد کی نہ کہ دکا خو اور کو خنے اچھے نماز نفاس رد نہ کہ ترتو چھ دی وین رد ولادت نہ بعد بچی نہ بعد تقت نفاس لے کی دا گے نہ بعد چار کلا بیا وعدہ کئی کولشی و اولاد الاحمال آ صاحبان دا حمل یعنی پخیڑا کیج بچی اجالہن نیٹا دا یعنی عدت اندادا یزانا چکی دا خپل عمل چی بچے پیدا شی نو اس کا بچے اتم یاشی بات پیدا شو اندہ اتم یاشی عدت تے کنم یاشی بات پیدا شو دا نم یاشی عدت تے اکا پاغرس پیدا شو چی پکمر طلاق پر کر دے یا خوان دی پکمر مر شو دے پاغرس پیدا شو دا عدت پاغرس ختم شو وما یتق اللہ اتوک چوری دا اللہ لہ اوبا گرد اللہ دا کار دا ناسان تھا دا حکم دا اللہ دا را لگل دیلا تا سا اتو چوری دا اللہ نا دا اللہ حکم امانا ولری بکی اللہ دا دنا تکالی بدا اغٹ بکی اللہ دا اجر اجر بولم لوی ورکی اس کنون نا اس توک نور کئی دی تلاکو شو خود تا
داغ دانه چې تاسو سي گئی او من وجدكم من وجدكم حيث كنتم من وجدكم دې څه مطلب شوا چې د خپل طاقت نه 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 دا من وجدكم د دې نه د دینه فعل ادب کړي وان فکو علیهن من وجدكم دا معنا ده او خرج کوئی پدای باندې د خپل طاقت نه چې څورم طاقت دي کمالدار ډیر پیلا کو او کوم غریب لګي پیلا کو تکدا په دغه کور کې اوسې کنه انده وروړه د کم نه خوري ولا تضارون ا نقصان ور کوئی دی دا د سوزای کو تکلیف ور کوئی دی تا د بار تنګیو کې پدای باندې وان کن اولات حمل او کې تروی دا خذی دا طلاق شي صاحبان د حمل طوفان بیوالین تو خرج کوئی پدیوان تر دې پر جکی دی حمل دایول ذکر کا مکه مې وجود کوم خدا ذکر شو اته شوبه پیدا شو چې کله کله د حمل خو کال تور سی ادو تو بیا بس کی الله وای چې سوی د حمل ای خنه بچه پیدا شو نه دل وډوډای ور کوی دا نه جب درې مې شي بات بوتو چې زو خو بیغه نه نه چې دا بچه سو پیدا شو نه که په کال بعد پیدا شو که لس میاشتې بعد که نیم کله کله بچه دو کال ته ورځي نو ته په دې ډوډۍ خورې خانه استوګ نه به ورکې یو ځلې د عمر رضی الله په زمانه کې داسې واقع راغله یو ښځه وه هغه خاوند طلاقه کړه نو په دې باندې بادشاه چې استوګ نه خو به هغه ورکوي نو خوراک به ول ورکوي او که نه نو چا وایي چې جی د فاطمه بنت قیس رضی الله عنها د هغې باره کې راغلي هغه وایي چې ما له خاوند طلاق راکړه نو ما ته نبی اسلام دغه رانه کړه یعنی نفقې رانه کړه عمر فاروق ورته وایي وایي قرآن خو ویلي دي چې ډوډۍ ورکوي ولا ډوډۍ ورکوي نیداغی پیدا باندې یری پیدا د خدای کتاب چې کوم نه دی یو خد په خبره باندې نشبرت کوله مطلب دا دی چې یو حدیث راځي صحیح حدیث هغه مصاحبی و خو لیکن عمر فاروقی چې قران خاطر شه دی قران قران دی د خد په خبره کې وتاویل کو تاویل وداو کی ځای نه یری دی کېری دی نه یری دانی په چې نبی تام په خبره دا قران کریم خو من وجدکم یعنی انفقوا علینا من وجدکم خرج کوئی بدیوان د خپل طاقت نه دا صحابه کارو چې قران کې په حدیث کې د غراغه تقدانی تعارض نغه به قران په ځای پرې ولا حدیث کې به تعویل کو او خلق راځي نو په قران کې تعویل شروع کې دا د امام ابو نفر ابو انفر رحمت الله علیه مسلک ده چې قران او حدیث کې تعارض راځي نو قران په ځای پرې دي حدیث کې تعویل ده نبی اسلام ویل دي چې کلامي لا انته کلام الله زما کلام د الله کلام نشي منسوخ کوله او کلام الله ينته کلامي او د الله کلام زما کلام منسوخ کول شي وان كن اولات اولاتهم اکثر وی داخذ صاحبان د حمل خټه کې بچوي نو خرج کوئی په دی باندې تر دې پورې چې کی دا حمل دای ولې وي چې په دې کې دا شوبر اعلی چې دا خو دې حمل کې دې شوګر شي بیا وځو نو که ارتورو کې شي په دې به خرج کې فین ارضانا لكم نو چې دا په دې لګولي لګول شي چې کوم خدمت به چین شي بای باندې لګي دې قیاس دا په دې وفا قیاس هم کول شي چې دا مطلقه ده او مطلقه چې دې په خېټه کې بچي دې نو په دې به لګي ته نه میاشتې نو په غیب باندې ول لګي درې میاشتې اب منو دې کوم بالکل صراحتا حکم دې کت ذکر من اسکنونا استوګ نور غیزه د هغه نش تاسو او سی دې کلام غا من وجه کو سم انا شو د طاقت زانه نه طاقت خو مسکن دوم کې بیان چې نه نه من وجه کوم ځان له کلام نه ال واسکنو وان فیکو علی نه من وجه کوم دا معنا دا فین ارضانا لكم دا بلکم فز کې تر فایور کولې ته کې خو جو خو استاد فار بچیلا فاتون نو جوړنا نو ورکې دې ته اجرونه دی او طلاق عدت مده ختم شوا نو چې پای ورکی نوز بالا مهر ورکی بود بالا غور پیسی ورکی ولا یعنی نفق ورکی وا تبیرو بینکم اپ مشوره کوئی پخ پل میں بین کے دا بچی دا فارا بیمارو پخی ترجی مانے وین تعاثار تم چر توی
وان تعثرتم زمنگا غا وقتینه او داستا ماشما لکه روث بزگرای وان تعثرتم اگر چرتا تو تنکڑے شو او سڑو نو سیرا گوی چ مالخ ب دور دور پیترا کیو غستا طاقت نشته تو فتا تور دو لو اخرا زره چ پایور کی بچی دا بلا خدا دبل خدی پایل اور کول شی او دا مشوره او کای پمند کی دا لا متعلق مشوری تر مشوری وری او کای لیل فق دو ساعت من ساعتی تے فرچ خرچو کی خاوند مال د خپل مال دارانه او هغه تو چې پاغه تنگ شه لري دغه یی غریب دی نو خرج به کی دا نه چور کی ته الله لا یکلف الله نفسا تکلیف نور کی الله ایت او نفسا مغرد مناسب طاقت دا درجه وګرځي الله پد تنگ سیانا سان تیا دوی سه ختم شو پدې کې بیان د جهاد او جهاد فر بیان د امور منتظمه چې کور دې سمجھی جهاد شي او هغه کور سمیک پدې چې خدا د خاون قرانه طلاق دولر کی او دې دنه بیان مقاتد اربعه چې جهاد دای لکیږي وقایم من قریتن اتم رې د کلوارونه عتت ان امر ربها چې ذاته کړو چې سر کشی کړو د حکم در خپل نه او پیغمبران د الله نه فحسبنا حسابا شديدا حساب کوم کلوالو تر حساب سخت اسدار کوم نه کلوالو لا سزا سزا ناشنا فذاقت وبال امرها نو سکدی انجام خپل عمل وکانا عقبت امر خطرا او دے انجام دو کار دا غی تاوان عد اللہ علماء تاوان شدید تیارکر اللہ دیل عذاب سخت پا آخرت کی اس بات قیامت دا یو جن سلورم دا غی پاول کرار فتق اللہ نویرگی دا اللہ نا او اقل مندو آکتان چی امن لما سلا قد انا ذل اللہ علیکم ذکرا دا غا درم درم مقصد پدویم ظاہر اس بات در سال قد انزل اللہ علیکم ذکرہ ذکرہ لگلے توتا اللہ ذکر اندر فن کتاب رسولن دا مفعول دا فعل محذوفا یہ وارت رسولن ارا لگلے دے پیغمبر اسلام اس بات در سال لولی پا تازبان ایتون دا اللہ مبینات واضح واضح لیخرج اللہ دین آمانو دے فار چوبا سیا کسان چیمان راوڑ دے آمال کرنے ایک دے اوی باسی تیارون رناتا دعوت ایمان هم کوي مزون هم کوي اتیارو کړي قران ته بیان نه چې غتیارو نه واسي مونږ وو ته په تیارو کې کاکا ته تندې تور کړي خو څنګه تندې تور اسې نړۍ دین تور دی قران ته کوي چې تیارې دي ختم شي نړۍ غ توراله په تندې راخار شي دې راشه لغونه کې کرا دینه دا ټول مخ به تور شي ګر سره دې بعد کینه قران ته چړې دي صفاجي تندې نو صفاجي راشه قران دل راغله تش په دې نه کې چې د ایمان داو کومه او مزدونه کوم نه قران ته کوي چې تیرې دي ختم شي پړه دي تیرې راغلي دي او مې امن بالله او چا چی مارړ په الله باندې عمل ایمان په الله ان توحید عمل وکنه بل ته ورسو نو دنه مکی دلا جنتون ته چې بې عبادت لاندې اونو اينه والے می شوي په دیګه می شه قد اصل الله له رزق په ډاکټر خيسته کړی الله د فرض الله الذي استوحید په اخره کرا الله الذي یہ دلیل اقری پہ توحید بانے توحید ثابت ہے اللہ الذی اللہ غذا دے چھ پیدا کری ہوا آسمانوں او دزمکنا پشان دے دے پشان دے پسکے پہ تعداد کے اکنا پہ پیدائش کے کپہ پیدائش کو مسئلہ ختم شوا لیکن آسمانوں وہ پیدا کری اللہ دک کشان دزمکم پیدا کری خبر ٹھیک شوا او کنا مثل دا مثلیت پہ دے وہ پہ دے سابا بانے دے پشان دے دی وزم کے نداویا دیکھ دغرازی شو با یا وزم کے چر تا دی نو سو کوئی دا اش وہ برزمون تی دغا دی مراد دی اکا برزم ایشیا برزم یورپ برزم امریکا و برزم افریقا و برزم استرالیا و داشتن سا دی دغی صحابی اتو کوئی اقا وزم کے وہ تیہون دیو بلدفا تھا خضورت وقت نیشتے ہیں د دې خبرې نه د عقیدی سره تا تعلق شته چې کدی نه خبر نه شي ځکه و کم ځای کې دي د عقیده کې فرق نه راځي نه دې په موس کې نقصان راته شي واشه یو زمینی خو خبره ک پته ته ولګي ښا کوونه شو ضرورت په کې دې کړو کوچ په دې کې ورو کورېد مکوي چې الله نه دې ذکر کړی ضرورت دي اب هم ما بهم الله کم شه چې الله مبهم پری وس مبهم کړی ابن کثیر خمس خد قاعده یې خلا چې اب هم ما ابهمه الله چ اللہ نہیں ذکر کر منگ سے کار دیں
دی کی ضرورت کوین اللہ با ذکر کرو گن پیغمبر اسلام با ذکر کرو یو ناتلو لول امرو را لی گی اللہ اخپل حکم پمیند دے کے جس ما نظم کے اے تعلم لتعلم بیانو کا اللہ دے دے چی دا وزم کی ادا واسمانا یا دا اسمانو ادا از مکا دا اللہ جوڑ کر دی اپا دی کی اخپل حکم دا اللہ حکم تل بل چانا نو دید پار دا بیانو که اتعالمو چی پوشی تاسو چی قنن اللہ پر اسم قدرت والا دے دید پارا ادا بیان اللہ که دید پارا چی قنن اللہ ایا تکر پرشی باندے پوی ارشی تا دا اللہ علم رسید لے اجتاز پوشی نو بزرورت کی مقصد دا صورتو ترغیب الجهاد او انفاق ترغیب الجهاد او انفاق او اطرب بیان دا امور منتظمہ دا فار الجهاد او انفاق بس خان دعاو کئی